څوک دی چې قرض به وکړي الله رب العالمین له قرض حسنه مسله انفاق د چون به کې هغې لره ضعفا کثیره په د چونوالو ډېرو سره مثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف من يشاء والله يقبض الله رب العالمين كما ويبسط زيادة إليه ترجعون دي الله تعالى بس رسي ألم تر الملئ من بني إسرائيل بيان نمونة أول بيان نمونة جو بزدل بن گئے جو بزدل بن گئے ان کا حال دے یعنی برا قانون کی خود چی بزدل کی گئے جو بزدل بن گئے ان کا حال دے علم تر الملائے سنگور غٹانو تم بنی اسرائیل دو بنی اسرائیلونا پس دا موسیٰ علیہ السلام نا اس قارو کل چدی نبی خپلتا مقرر کرد منگ دا پارا رولے کا زمانگ دا پارا ملکن بادشاہ چی جگڑو کمونگا بیت پلار دا اللہ رب العالمین کی شمویل علیہ السلام دا دی نبیو سنمیو شمویل علیہ السلام اور شمویل پلار انصر شمویل ابن حلقایا ابن من نسل لاوی شمویل ابن حلقایا من نسل لاوی دا لاوی پا اولاد کے یعقوب علیہ السلام اولاد چه یو لاوی دے یو یهودا دے یو بنیامین دے یو یوسف علیہ السلام بنی اسرائیل خپل نبی توی پس د موسی علیہ السلام نا او نبی څوک دی شمویل علیہ السلام ته چې موږ مقرر کا بادشاہ چې جنگو کې پلار د الله رب العالمین کې قال وی هل عصیتم ایسستا سنا توقع دا عصا مفرد چراشی پا قرآن کی نو دا خبر دے او چی عصا جمع راشی پا قرآن کی نو بے استفهام دے عصا چی مفرد راشی پا قرآن کی نو بے سیشے دے بے خبر دے او چی جمع راشی نو بے استفهام دے قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا دا مفعول به دا عصيتم أو دال بالجزاء قال هل عصيتم ستوقود استاسو إن كتب عليكم القتال چې مقرر کړی شي په تاسو باندې جنګ دا شرط دی الله تقاتلوا چې جنگ بونه کې تاسو قالو دوی مالنا ايو مانع لنا مالنا ايو مانع لنا الله نقاتل چې جنگ نکوم پلار د الله رب العالمین کې الله نقاتل مالك لا تفعل او مالك لا الا تفعل مالك لا تفعل او مالك الا تفعل لغتان فصيحتان یو معنی مالك لا تفعل او مالك الا تفعل لغتان فصيحتان ابن جریر فرمائی سدی منگ لرا ایو مانع لنا چه منگ جنگ نکو پلان دا اللہ رب العالمین کی او یقینا منگ وصلی شو من دیار اللہ کرو پلونا وابنائنا دا اولاد پلنا او کلچ مقرر کرشو پدی من جنگ تولو دی مخوڑ اللہ قلیلا منو مغلق دا دین آلق دا دین سو دی وی 313 کسان دو بدریانو بشان والله الله رب العالمین علیم بالظالمین علم دی بظالمانو میں اس قال لهم کل چوی دیتا نبی دین اللہ قد بعث لكم طالوت ملکا یقینا تاسو پارا مقرر کړل الله رب العالمین طالوت بادشاہ طالوت
من نسل بني چی شه ده بنیامین من نسل بنیامین. سابل ابن قیس د نوم دی. ابن جریر دا خبره کړل او طالوت د لقب دی. خو تول نه دی ځکه دا عربي لفظ نه دی. سوریانی لفظ دی. اسوکو چې د ساقي او به ورکول او بخور به کو. بعض خلک چې دا دباغ وو کپڑے به رنګول. بعض خلک دوبي و خبره ده نه چې دا ډیر وسیم جسیم سره دباغ مباغ نو چې خلکو ته سپک کاری. خدا وسیم جسیم او ډیر لوړ دنګ سره خوستا او د بنیامین د نسل نه. قالوا دوی ان يكون له الملك علينا څنګه به د په موږ باندې بادشاہي ځکه دی خو د نسل د لاوین نه دی دا خو د بنیامین نسل دی نه روحاني دی او نه بادشاہي دی ټیک د دې پرونو کې دی خو د پټکی والا خو دی نو پکړې خو د پسر نه ونحن احق بالملك من دي زيات لا يقود بادشاہي ولم يوت ساعة من المال او نه دی ورکړی شوی دلته وسات په مال. قال ان الله اصطفى تردید د قول دی یقینا الله رب العالمین غره کړی غلرا علیکم پتا سمنه وزاده بستتن او زیات کړی دا غلرا بستتن فراخی علم کې او جسم کې علیمم دی جسیمم دی. اچھا په بوکی او لزید پرویز خټک پشان ناس به سوک سکی. والله یؤتی ملکه من یشاء الله ورکی بادشاہ چا چې رضا شي الله غالب فراخ علم ولده وقال لهم نبي و تفسیریه وې دې ته نبی دې ان الله یقینا ان آیات ملکی یقینا نشانه د بادشاہي د ایاتکم التابوت انتخابی نشان وسوي و انتخابی نشان وسنده څه وي دا انتخابي نشان شو دی وی چې د بادشاہ نه خبر څنګه انتخابي نشان به سي صندوق ان آیت ملکی یقینا نشانه د بادشاہ دا چې را بشي تابوت تاسو تابوت چې بای کې بس کې نه وي دا صندوق عمالقه قوم پټ کړه په دې کې تبرکات پټکه د حضرت موسی علیه السلام پانی وي او امسا. إن آية ملكي أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم سكينة وربستاسنا وبقية مما ترك آل موسى وآل فرعون. بعضی وی چې پناه پټکیو او شیخ الاسلام رحمت الله علیه فرمایي چې نه پدې کې تورات صندوق دی او ته صندوق نه دی بکس خلک انتخابي نشان واخلي کتاب تذکرہ شي دې کې به کتاب هم دی کتاب بخار نور منبر ولوت نشو وته شي ابي هغه روش پته نه نو بیا هغه مردار ته خلک وایي کنه چې خپل دی راوستي اوسه شو نو دا څنګه کوه بقیت مما ترک آل موسی و آل هارون تعملو الملائکه راوړي بده لرا اباځي چې نه پټکې دی او جوبه او شیخ الاسلام سے فرمایي چې نه پدای کې تورات
تعمل الملائکه راوړي باغې لره ملائک یقینا په دې کې دلایل دي استاد لپاره که تاسو مؤمنان فلما فصل طالوت بالجنود فلما فصل طالوت ورکل چې جدا شو طالوت علیہ السلام بالجنود د لښکرو سره جمع د جندي جمع د جند دا جنس دی جندي مفرد قالوا يا الله رب العالمين یا اوی د دې پیغمبر ان الله قن الله رب العالمین امتحان کې تاسو باندې پدی ولی سرا فمن شرب منه فليس مني نهر شریعه نهر شریعه بین الاردن والفلسطین د فلسطین او د اردن په منځ کې ونهر دی هغه ته نهر شریعه دا نهر دی ومن شرب منه چا چوس کلی د دینه فليس مني زمنګ نه دی ومن لم يطعمه او چا چې اون خوړې اون سکونه که دا غینه فینو من نه دی زمنګ نه دی پادری پندر اعتراض کی هغه وی چې ومن لم يشربه بکا يطعمه په ماکولاتو کې مستعملي مشروباتو کې نه استعمال نه مستعملي کنه جواب دی چې نه یو شرب دی او اکل دی او طعم اکل ماکولاتو کې شرب مشروباتو کې طعم عام مراد دی نه شکل الا من اقترف مراسو من اقترف غرفة بيده چې ډکه کړو چون یا منګول لپا او اسکر دې په قصه ډیره مشهوره ولم يطعم فإنه من إلا من اقترف غرفة بيده إلا من اقترف بل هغه څوک چې ډکه کیو مونږ اقترف غرفة بيده ابو عمر هغه غرفة غرفة نوزر حسن دغه حجاج ابن يوسف چې غرفتن دی ولې هغه زموږ په لغت دی غرفتن او غرفتن او غرفتن او مال په دلیل لوري دا په دې ټکو من کی نو د غره کې روانو یو سړي شعر وي لها فرجه كحل العقال كحل العقال نو دورته دا شعر فرجتن دی ولې هغه زموږ اصطلاح وي دا شعر دی ولې هغه حجاج مرشو هغه چې خدای پاک دو خوشحالی دی دلیل پیدا شي او خدای پاک د دې ظالم مخلص دا مخکې مرګ چې مشرف پړ شو کنه خلک یې انسان دی انسان خو له دجال ابو جهل نو انسان فرعون نو دې نه مشي دغه کلمه ویلو ټوک شو سره کلمه ویلو دا چې وجلی دې کله هغه افغانستان کې یعنی داسې خلک دوی سره دي کنه ابه والا کړیو ابه خرڅ کړی ابو کتاب کې لیکل د امارت اسلامي مولا عبد السلام ضعیف څومره فیصله ګونتنامو دا چې بېمانه سره نو کوم سره چې ظالم سره مړ شي کنه نعم سوق مناول نشته واغرقنا على فرعون وانتم تنظرون الا قليلا منهم مگر لد دینا غلط شو 313 کسر چا 513 ویلی فلما جاوزوه هو والذين آمنوا معه او قانون دا چې عطب په ضمیر متصل کبي نو خامخبا فصل راوړي نو هو فصل راوړي فلما جاوزه
هو الذين به نه وای کنه ځکه چې قانون دا دی چې عطف په ضمیر متصل کوي نو درمیان کې به ضمیر فصل لري نو هو را قالو دوی لا طاقت لنا یوم نشته طاقت زمونږ لپاره نن ورځ د جالوت او د لښکرو دا او یا کسان یظنون چې د دې خیال کې تلرات دا خبره یا ظن په معنا ده یقین سره چې دې به یو ځای چې در خپل سره لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنودي قال الذين يكسان يظنون أنهم ملاقو ربهم سيوي كم من فئة قليلة دیر کرت اوڑو کے جماعت غالبی کی پکڑ جماعت منے اوڑو کے جماعت آغا چاہا نظریہ مضبوط ہے هدف معلوم ہے کہ هدف معلوم ہے خدا سر تعلق ناغو یری گنا سندی رحمت اللہ علیہ فرمائی چوٹی مگر منظم جماعت چوٹی و مگر منظم جماعت زبردست حکومت قائم کر سکتی ہے چوٹی مگر منظم جماعت زبردست حکومت قائم کر سکتی ہے کم من فئات قلیلۃ غلبت فئات کثیرۃ باذن اللہ واللہ اللہ رب العالمین مع الصابرین صبر کوم کے سره ولما برزوا لجالوت وجنودی او کله چې راوته جالوت د لښکرو خپلو سره یې ښکاره شو قالو دوی وی ربنا یا رب زمونږ افرغ علینا صبرا راتوی کې به مو منې صبر نو صبر مشابه کو دو بوسر استعاره بالکنایه بیتول سبتول دیتا تخیل ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا مضبوط کی قدم زمون وانصرنا علی القوم الكافرین امداد زمون په قوم کافر فعزموهم باذن الله نشکس ورک دی لرا په حکم د الله رب العالمین وقتل داوود وقتل داوود علیہ السلام جالوت لرا د داوود علیہ السلام د پلار نوم عیشی دی عیشی درش پک زامون نو طالوت داوی چې زه بول خپل نیمه بادشاہي ورکړم او شمیل علیہ السلام وی چې زه بول خپل لور ورکړم چا چې دا جالوت مردار عیشی ته وی ستا زامن هغه یو راویسته بله د غدان په دې کې ډېر هغه د کاڼي ځان سره تیار راوړي او مرچونه سره نو جالوت مقابله کولی شي او انشاءالله باذن الله او داسې د پیغمبرو کنه پیغمبر له پیغمبري خو نو میلا د پیغمبرانه سترګو هغه هیبت خو نو جالوت بزغره کې ځان تړلی او بند کړی داسې قدر تکبرا ښکاره کړی پړقې کو سپین راوت حل من مبارز او دلته کې چې داود علیه السلام تاو کړه کنه چې روای چول لور نه داسې و پړسکه ښکته راووت بیا داود علیہ السلام کو ډیر مقبول نو به دوی ریدل چې د زمانه د حکومت مخه نو به د ځان نه جدا هر حال دا اجتهادي خبري راځي وتا الله الملك ورکړه الله رب العالمین بادشاہي والحکمه قوا وعلمه هو خود الماء مما سيشاء رضا شد او کنه مشروعیت جهاد ځکه جهاد کې حسن لغیره دي لعلای کلمت الله کنه د فقول الله رب العالمین خلق را بازي بازو منی نو فساد برغله پزما کې ولکن الله رب العالمین خاوند فضل له مخلوقات من تلک آیت الله او دی برز کی سندی سے فرمائی مخلص اور باعمل افراد کے دعا میں تاثیر ہوتی ہے
रब्बना क़ालू रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्र। मुखलिस और बाअमल अफराद की दुआ में तासीर होती है। औलाद लिखी कि फतह के बाद हुकूमत चलाना फौज का काम नहीं। फतह के बाद हुकूमत चलाना फौज का काम नहीं। कदे बद सरहदा तो हिफाजत की, कदे बद बिजली बिलों न रखूंगे या वो यूटिलिटी स्टोर की नस न सरहदा बद प्लार संभाले। फतह के बाद हुकूमत चलाना फौज का काम नहीं। और दाप की फरमाई कि निज़ाम मुमलकत चलाने के लिए हौसला और मामला शनासी की ज़रूरत। हुकूमत चलाने के लिए हौसला और मामला शनासी की ज़रूरत। हुकूमत चलाने के लिए हौसला और मामला शनासी की ज़रूरत। वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बअदहुम बिबअज़िन लफ़ज़तिल अर्ज़ वलाकिन्नल्लाह ज़ू फ़ज़लिन अलल आलमीन तिल्का आयातुल्लाहि नत्लूहा। जुमला मोतरज़ा बराए सदाक़तुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दायतुन अल्लाह रब्बुल आलमीन दिल मुंतात बिलहक़ ए बित्तहक़ीक़ या लिइज़हारिल हक़। बित्तहक़ीक़ या लिइज़हारिल हक़। व इन्नका लमिनल मुरसलीन। यक़ीनन दबीर पैगम्बरान ने तिल्का रुसुल फ़ज़लना बअदहुम अला बअद। द मशरूइयत जिहाद वजह सानी दा पैगम्बरान दी गोरा कड़ी माँ बाजी दा पबाजु मनी मिनुम ज़नीन दुनिया मनाव सुदी कल्लम अल्लाह ची खबरी कड़ी दी सर अल्लाह पाक। सूरत शुरा की 51 नंबर आयत की व कल्लम अल्लाहु मूसा तकलीम। मा काना लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराइ हिजाब व कल्लम अल्लाहु मूसा तकलीम। नबी अलैहिस्सलाम फरमाई कि तासु माफ मोगरा को खुदा अलवेली चखपल ला दगवर तनो मार या मतलब है इनकी सारी दा वहाँ तैना ईसा इब्न मरियम अलमय्यात वरकरम ईसा द मरियम तसाफ दलाइल और तायीद में करो द रूह मुक़द्दस सरा। रूह द अल्लाह इजाफत बराए तशरीफ। रूह द अल्लाह पर में इजाफत बराए तशरीफ। या इजाफत द सिफत मौसूफ था लक रूहुल कुदस। या रूहुल कुदस न मुराद इंजील। या रूहुल कुदस न मुराद जिब्रील अलैहिस्सलाम। या रूहुल कुदस न मुराद इस्म आज़म। या रूह न मुराद इजाफत द सिफत मौसूफ था रूह मुक़द्दसा या इजाफत बराए तशरीफ रूह द अल्लाह पर। वलो शाअ अल्लाह कन करज़ा द अल्लाह पाक ने जंग बने कड़ा कसान चिरुस दीने बस दागे ने चिरागली दी साहब दलाइल। लेकिन दो इख्तिलाफ को ज़नी बदुई के वाली ईमान और पाला रब्बुल आलमीन ज़नी दीने काफिरान शु। वलो शाअ अल्लाह करज़ा द अल्लाह पाक जंग बने कड़े लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के आकार चीरा दे किया अय्युहल्लज़ीना आमनू तरगीब मसले इन्फाक दे मज़मून दे। सिंधी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई बैनुल अक़वामी हुकूमत के लिए माली कुर्बानी का हुक्म। बैनुल अक़वामी हुकूमत के लिए माली कुर्बानी का हुक्म। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ईमान वालो खर्च कोई में माला मालना चिमादर करता उस तपस बुखादा और चिराशी बताओ से और चिन्ह खर्च और पागे की वला खुल्लतुन न दोस्ती वला शफा न शफात। वल काफिरून काफिरान हम ज़ालिमून दा ज़ालिमान।
الله لا اله الا هو اعاده د دعوه توحید ثانیا ونفي د شرک په شفاعت په الله من څوک ضرور نشته او ذکر ثالثاً او څلورم دلیل هم ده الله رب العالمین ذات هو الله لا اله نشته بل اله الا هو مگر صرف الله رب العالمین الحي القيوم الحي صفت یا خبر بعد خبر الحي صفت یا خبر بعد خبر یا صفت د پر د مبتدا محذوفی چې هو ده نو الحي صفت یا خبر بعد خبر یا خبر د مبتدا محذوفی چې هو ده یا صفت د هو بنا پدې منی چې صفت اسم چې لازم نشي توصیف د ضمیر ځکه ضمیر لا یوصف ولا یوصف به ضمیر چې ده لا یوصف ولا یوصف به सिंधी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई बारी ताला की हस्ती का जामिया बयान बारी ताला की हस्ती का जामिया बयान अल्लाह ला इलाहा इल्ला अल हय्युल क़य्यूम अल हय्यु जोंदे दे संग जोंदे अल्लज़ी ला यमूत नसब के फतवक्कल हय्य अल्लज़ी ला यमूत अल क़य्यूम इंतजाम करने वाला कायम और दायम ला ताखुज़ून निसी अल्लाह रब्बुल आलमीन ला सिनतुन सिना फिर रास अवल न चखोब राजी न सर द्रुंच दसी सर द्रुंच बेस्तर की खोब राजी वला नौम और नौम फिल आइन ददी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने परा से बस मनोज़मा की दी अब अदली सूरत दित आयतुल कुर्सी हुई जो बादशाही सूरत दा तस्मिया द कुल पैसम द जुस्सर आज़म द आयतुन दे सरदार द आयतुन दे पदी के 50 कलिमी दी और 10 जुमली दी और 18 नमूने द अल्लाह रब्बुल आलमीन सोच दा हुई पा अमन हुई देखिए सो जुमली दी 50 जुमली दी 50 कलिमे दी 10 जुमली दी और 18 नमूने दी और देखिए शिर्फ शफाअत दशवीलुली नु पा अमन सर हुई आज़म द मनाफिअ दे अबू हुरैरा से फरमाए मान बस शेर के दो नवाब बेदा आयत हुई ये माते उसड़ा मैं उसड़ा उनी सब गिरफ्तार नहीं मैं नबी अलैहि सलाम ने बोझ मागत से दे फरियाद हो मैं आखिर मीनत रातों को मैं प्रे खुद इता तो बजे दम से मुदा सूरत रातों मैं नबी अलैहि सलाम ने खबर ठीक कर ला उदा सर द कस शैतान नसूरत आयतुल कुर्सी चुआ है दी जने दम की करुणा नसब बच्चियां द चा खपल खपलवान बार मुल्की अला अल्त की मल्ला महफूज है कतल देखिए वैसे पे हिफाजत में
له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض منزل الذي څوک دی هغه چې سفارش وکړي بني د هغه باندې پس د اذن د هغه نه مګر پس د اذن د هغه نه معلوم دي ما بین ایدیهم چې مخکې د دي نه ما خلفهم چې هغه وروسته د دي نه غیب دانۍ ته اشاره ده له ما بين أيديهم امور د دنیا ما خلفهم امور د آخرت لکه سورة سبا کې ألم يروا ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه انشي معلوم الا یو شی د معلوماتو د الله رب العالمین نه مگر چې رضا شي نو سیا کرسی زې کړي دي کرسی دا اسمانونه اوس مکه ولا يعود حفظهما او نستړي کوي اغل حفظهما حفاظت لري دوانو او دا الله رب العالمین علی دے ذاتا عظیم صفاتا لا اکراه فی الدین اکراه نشتره په دین کې خود دبدبه به د کافر نه او ختمول مقصود دي چې کله دوی فساد البته مسلمان من اکراه مسلمان چې مرتد شي به اکراه شي کافر من نشته یقینا کارکړه دی الله رب العالمین هدایت من الغی د گمراهینا او چا چې انکار وکړ د طاغوت نه کل ما یعبد من دون الله فهو الطاغوت کل ما یعبد من دون الله فهو الطاغوت او ایمان راو په الله رب العالمین یقینا د ونسلا بالعروة الوثقى ارسه مضبوط تمسك بالاعتصام بحبل الله تمسك بحبل الله عبدالله ابن سلام ما خوب لیدل چې یو شین زنګ میدان دی دا کې اوستن دا په هغې سر کې کړی لګېدل زه په استن باندې خېټه لګوم بروخېږم هغه کړی داسې ونیسم نبي علیه السلام دا عروه استاد دا عروه استاد او بیا هغه د لوی عالم فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام ولا نشته شو کېدل د هغې دپاره الله رب العالمین اورېدونکي علم ولی الله ولي الذین آمنوا رشد والا خلق او دې لپاره په دوه قصې کې اهل غی او اهل رشد درې قصې بیانې په سبیلې د لف نشر غیر مرتب سره اوله قصه د نمرود متفرب په قانون ثاني باندې چې د شیطان مرګره شو نو غرق شو الله والله رب العالمین دوست تا کسان چې مؤمنان دي او باسي اول راځي من الظلمات تیرونه رڼاګانو ته عبید الله سیندی سے فرمائی کہ طاغوتی حکومت غیر فطری قوانین کو جبرن نافذ کرتی ہیں
तागूती हुकूमत गैर फितरी कवानीन को जबरन राइज करती हैं। अगोई तागूती हुकूमत गैर फितरी कवानीन को जबरन राइज करती हैं। उलाए कदा कसान जानने में निधि पदी के हमेशे अलम तरल्लदीन हाज इब्राहिम गठ हुकूमतों देशों कसानो तीर्शी बुख्त नसर और द्वयम नमरूद इब्न किनान मुसलमानों की सुलेमान अलैहिस्सलाम और ज़ुल्क़रनैन। अलम तरे सनगुलल्लज़ी सड़िता हाज इब्राहिम ची झगड़ा की इब्राहिम अलैहिस्सलाम सरा पाक दरब दागा की अन आताहुल्लाहुल मुल्क लिअन आताहुल्लाहुल मुल्क लिअन आताहुल्लाहुल मुल्क खुदे वाला बात सही और कर लेते दागा सरा झगड़े के नो नमरूद दसर झगड़ा नमरूद इब्न कौस इब्न साम इब्न नूह नमरूद इब्न किनान इब्न कौस इब्न साम नमरूद इब्न किनान इब्न कौस इब्न साम इब्न नूह। और बाबिल पायतख्तो तना गोरी नमरूद था कि शैतान मलगरे शो नो इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुकाबले तरावे रणा न त्यारू तला और न गोरे उज़ैर अलैहिस्सलाम था और इब्राहिम अलैहिस्सलाम था कि अल्लाह ताला मलगरी शो नो दागी इल्मुल यकीन ना ऐनुल यकीन तरावे इस काल इब्राहिम कलच इब्राहिम अलैहिस्सलाम रब ज़मा आदे जुंदी कोलम नकोल की काल देवी ज़ुम जुंदी कोलम नकोल को काल इब्राहिम ओ इब्राहिम अलैहिस्सलाम ज़मा रब आदे चरौड़ी रोबासी नरला न मशरिक न फाती बिया मिनल मगरिब ते रोबा सदा मगरिब फबुतल लदी कफर नु हैरान शुदा काफिर कान फी हजर लेकिन बखले की कहानी प्रति कान फी हजर दलील व सरबयान तागूती हुकूमत से पहले तकरीरन और तहरीरन लड़ाई पैदा करके कौम की फिक्री व शऊरी तरबियत कौम की फिक्री और शऊरी तरबियत सिंधी से फरमा तागूती हुकूमत से पहले तकरीरन और तहरीरन तागूती हुकूमत से पहले तकरीरन और तहरीरन लड़ाई पैदा करके कौम की फिक्री व शऊरी तरबियत कौम की फिक्री व शऊरी तरबियत वल्लाहुल कौम ज़ालिमीन हिदायत ने कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कौम ज़ालिम था वकल्लज़ी मर्रा अला क़र्यतिन अवकल्लज़ी काफ ज़ाइद अव अल्लज़ी अलम तर इलल्लज़ी मर्रा अला क़र्यतिन अलम तर इलल्लज़ी मर्रा अला क़र्यतिन मुतफर्रिद पावली क़ैदी बन उज़ैर अलैहिस्सलाम दा अल्लाह मरगरे वही खावियतुन अला उरूशिहा और दा कले कुम यो दे बैतुल मुक़द्दस कि दा कले शाल प्रोतो वर्ज़िदले पो चतुन मने क़ाल उज़ैर अलैहिस्सलाम अन्ना युही आज़िल्लाह संग बाल्ला रब्बुल आलमीन
د کلی را ژوندې کی راپورته کی یا دا کافر به څنګه مسلمانان شي پس د شرکېدونه فاماته الله نو مړ کا الله پاک دلرا نیت عامن سل کالا ثم باسو به راپورته قال ورته وی الله پاک کم لبست سوی سرشه قال دی لبست یومن سرشه ما یو ورځ مړه د خپل ځان نه خبر او بعض یوم یا سیسا یا بعض دروسی قالو یا اللہ پاک بل لبست میات آمین بلکی سرشی تسل کالا فانظر الى طعامک او گور اخبر طعام تا انظرو و شرابک او بخبر تا سرکوا لم یتصنانے تغییر نراغل پدیک او اگور الى حمارک اخبر خرطا ولنجعلك آية للناس فعلنا ذلك لمصلحته عزير عليه السلام توي فقيل لو كم لبست قال يوما يورز فرأى الشمس فقال بعض يومي شنو ولد بنانا بازي سندی رحمت اللہ علیہ فرمائی تباشدہ قوم عقل مند افراد کی کوشش سے دوبارہ زندہ ہو سکتی ہے قیادت ولی نغبے روچتی تباشدہ قوم عقل مند افراد کی کوشش سے دوبارہ زندہ ہو سکتی ہے تباشدہ قوم عقل مند افراد کی کوشش سے دوبارہ زندہ ہو سکتی ہے اور سردام فرمائے قوموں کی عروج اور زوال کا ایک فطری تجزیہ قوموں کی عروج اور زوال کا ایک فطری تجزیہ قوموں کی عروج اور زوال کا ایک فطری تجزیہ بعض خلکو چې دا خوب لیدل نه خوب نه اهل سنت والجماعت عقیده ده چې خوب څه ته خلق الله اعتقادات في قلب النائم كخلقها في قلب اليقظان قال بل لبست مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشئها څنګه راپورته کوو موږ دې لره ثم نكسوها لحما بیا ورته اغوندو غوښې لره کله چې ښکاره شو دته قال دې اعلم پوهېږم ان الله یقینا الله رب العالمین په هر څه باندې قدرت والا دی عين اليقين أو حق اليقين وإذ قال إبراهيم ربي قانون أول أغمن التفريد وإذ قال إبراهيم كلج إبراهيم عليه السلام وي ربي رب زما أرني أخي ما تكسنگ بجندكم ولا قالوا يا الله بك أولم تؤمن ألم تعلم ولم تؤمن نحن احق بشك من ابراهيم وزمن شک نشته ده دا هم نو بخاری شریف کی روایت ده کنه نبی علیہ السلام نحن احق بشك من ابراهيم نو معنی دا چې زمونږه ډیر لایق په شک کې د ابراهیم نه مطلب دا چې زمونږ شک نشته نه د ابراهیم علیه السلام سره شک نه او ديت الزام المخاطب بما لم يلتزم الزام المخاطب بما لم يلتزم
ځکه پیغمبر خو شک نه کوي، نو دې ته تعریض وي یا ورته الزام المخاطب بما لم يلتزم. لکه یو طالب تپوسو کې د سبق نو استاد ورته 60 ځله خو مې درته وویل، نو دې ته الزام المخاطب بما لم يلتزم. كيف تحيي الموتى قال ولم تؤمن ألم تعلم ولم تؤمن ألم تعلم ولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي يقين مشته لیکن د اطمینان قلبي د پاره یعنی شی مشاهده تر وړل. सिंधी रहमतुल्लाह अलैह फरमाए मुर्दा कौमों को जिंदा करने के लिए उनमें जिंदगी की रूह फूंकने का मिसाल और तलब द मुशाहदी की लिल इत्मीनान. और घटान चिदा था इक्तिफा बिल बयान की मुर्दा कौमों को जिंदा करने के लिए उनमें जिंदगी की रूह फूंकने का मिसाल. قالوا या अल्लाह पाक फखुद उनिसार बात में तो सलूर मरगान असलूर मरगान सूक दी सूक यो बांगी दे यो तावस दे यो बल शे من فضول العلم قبل تیتر दे सूक. قال فخذ انصار بات من الطير سلور مرغان فسرهن اليك نو عادت کزان سر ثم جعل یا فسرهن مولانا آزاد مالکی چې دا غوز کا کیمای کا او سرونه ځان سره کېدا او دا ټول قیمه به دا ټول تاسو اخاړه او څلور وندوس کې د جوړ کا بغرونو کېدا بیا هر یو ته داغه په आवाज کا او سرونه ځان سره کېدا نو دا وخت برازي جدا کیږي به د هر مرغه سر داغه وخلې چې الله دا کار کولې چې نمړي شي نشي ژوند کولې. او سارا شی په معنا د قطع کول منجد دا معنا کړ یعنی تی جبل او رومي جبه کې وهب ابن منبه هم دا معنا کړ. فسرهن إليك ثم جعل على كل جبل منهن جزءا सिंधी रहमत الله علیه دا مانو غره کړل چې دا ځان سره عادت کا او بیا ورته आवाज کوانو دا حیوان لا عقل راځي نو یا عقل به څنګه نه راځي. مطلب دی چې څنګه دا یو شعر دی کنه عقابی روح جب بیدار ہو جاتی ہے جوانوں نظر آتی ہے ان کو آسمان منزل آسمانوں. عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو منزل آسمان. مجدا لا عقل شستا مخ خپل راضي نو انسان خو عاقل بالغ دی د بخامخ راضي خو چې ته به مهنت
ثم جعل على كل جبل منهم ثم ادعونا بهبلا دي تياتنا كراجي بتاستو مندا هو شيخنا الله رب العالمين غالب حكمت والے مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله شرائط د قبول د انفاق شرائط د قبول الانفاق یو مال خرچ کوي خو خپل مال پردې سانډه باندې خیرات کوي او بل خرچ کوي خو بل رضا الله مثال لا کسان چې خرج کوي مال نه خپل رضا الله پاک کمثل حبتن پشان داغه دانه انبتت سبع سنابل چوټو کې ووږي او په هر یو وګو کې 100 حبه سل دانی وی الله رب العالمین د چنکه اچار پر چلا راشي الله پاک وسیل مولد خدا خو مثال الله ورکی بیان د انفاق هم دی چې د دینم زیات ورکول شي خدا تمثيل لا يقتضي وقوعه دا تمثيل لا يقتضي وقوعه لك سورة حشر کی هم راضي لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لكن وتلك الامثال نضربها للناس الله یې مثالونه دې لپاره بیانوم چې دا عاقلو د پاره بیوقوف سره خو په دې نه پوهېږي والله يضاعف لمن يشاء الله واسع عليم الذين ينفقون اموالهم کسان چې خرج کوي مالونه خپل پر الله رب العالمین کی سندھی سے فرمائی سرمایداری اور ان کی مذمت سرمایداری اور ان کی مذمت مال بخرچہ کرے خپل مال الذين كسان ينفقون اموالهم خرج کوي مالونه خپل فی سبیل الله په لار د الله ثم لا يجون بينه پس کی ما پاسان فقو چې د خرج کوي منن ملازا ولا اذان تکلیف منن ملازا ولا اذان تکلیف سندھی رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ عطیہ میں مادی اغراض کے حصول کی نیت اور احسان جتلانے کی غرض فاسد عطیہ میں مادی اغراض کی حصول کی نیت مادی اغراض کے حصول کی نیت عطیہ میں مادی اغراض کے حصول کی نیت اور احسان جتلانے کی غرض فاسد اور احسان جتلانے کی غرض فاسد ما انفقوا منا ولا اذى او دا ستوي جذباتنا د منعم د صدقې په منعم علیهم باندې په طریقې د استعلا سره چې تعالی ماده شرع کړي جذباتنا د منعم د صدقې خپل په منعم علیهم باندې په طریقې د استعلا سره دې تسوي من ولا من هم اجرهم دې لپاره اجر دې په نس درب دې لا خوف علیهم نبی رب دې منه نبی غمجن شي قول معروف وناخ ومغفرة خير غرد من صدقة لا صدقنا يتبعها أذى قول معروف سندھی رحمت اللہ علیہ فرمائی تکلیف کے موجب عطیہ سے کلام خیر بہتر ہے تکلیف کی موجب عطیہ سے کلام خیر بہتر ہے
حال د فقیر چاته نه وي. یو فقیر معتری کنه چې هغه بس هر ټایم باندې چغې وباسي، یو فقیر زاهدي چې هغه خپل غربت چاته نه ښکاره کړي. داسې خلک په کار د سرمایه‌داره خلک داسې خلک په خپله معلوم کړي. چم ګاونډ کې داسې خلک وي چې هغه سفید پوشه خلک وي چې چاته لاس نه شي نیسلی. په کار د سړي هغه سره ښېګړه وکړي. یا ایها الذین آمنوا ہے ایمان والو. دلک سندھی سے فرمائی سرمایداری اور ان کی مذمت. یا ایها الذین آمنوا ایمان والو لا تبطلوا مباطل و صدقه خپل پس بعدن سره په تکلیف ورکول سره په شاندار سری چې خرج کی مال خپل د بار دریا د خلق من تصدق یرای فقد اشرک.